ساسو اصل مقابله چا سره ده زمين اصل مقابله شي ده جي اغا استابليشمنت زمين اصل مقابله شي ده اغا د دې ملک دشمنانو سره چې هغه دې وخت کې پر ملک باندې قابض دي هغوی چې دې وخت کې اسرائیل تسلیمولو کوشش کوي هغه یو پالیسي جوړي چې اسرائیل تسلیم کړي هغه پالیسي جو دې ملک کې اپلاول غواړي چې کوم د امریکې له طرفه هغوی ته راشي هغه پالیسي دې ملک کې هغوی دغه ټول غواړي هغه چې دې ملک ته عوامو دغه مطابق نه ده د هغوی د ړونو دغه مطابق نه ده هغې خلکو سره زمین مقابله ده. آپ کا مقابلہ یعنی اصل مقابلہ کن کے ساتھ ہے؟ دیکھیں جی یہاں پہ جے ای وائی بھی ہے اور اے این پی بھی ہے تو دیکھیں ٹاپ پہ انشاءاللہ میرا پورا اپنا جو میرا خیال ہے میں جو سمجھتا ہوں تو انشاءاللہ ٹاپ پہ پی ڈی آئی ہے اور باقی وہ دونوں جو ہیں اے این پی اور جے ای وائی وہ آپس میں ان کا مقابلہ ہے تو اس میں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہمارا مقابلہ ان دونوں میں کس کے ساتھ ہے. تھینک یو.